कैमरा ना पर मैं यार पिक्चर अपलोड कर दे दो सो पूरी ले 20 लाख करा ले जदा हो यार मां खून सहर अपलोड कर दे रियो सब और 1000 लाइक थी खमा सर बच्चे और गोता कर दे मारा खुद से सुसा पी के टीवी लोगो लगाओ ले दा जगह 1000 लाइक थी ते वो सर लगाओ पे लाइक था गोरा ना मण दस है दो जो सर बेजम दा गो तो कम यार पी के टीवी होटल मख करावा देनन सबा السلام علیکم وعلیکم السلام اذان خان سنگ جلی ساقیا ٹھیک ٹھاک کامرانی اخی کین حالات خری کین ایسا کسنگ چل یار تاس اوپر روز تک بیس کر زما تا پوسنے کو میرا ش پخپل ورشه تا پوسیو گدو خو چاته پوس میں نے کہی یار ادنا نہ ڈیرے سخت روجی دی یار قسم دے بس ماو کمم ہو بگی دوجرے نہ نہیں ہوتی یار بس داس ہے ہاں ایسا کدا سیس بیگاله پکار دے یار دا راشن کو پو دا کلشن کو پیا دے او وے پلار دے وعدہ دے سڑیا پوا دے سکیا گدا یو نہ تنگ دی ولتا تا پتہ نشتا نہ کر لیونی بنگلادیش کی میش کی دلی دا افغانستان کی لی دلی دا پ سعودی کی یودی کی دیش بیگاله دل تم وینی نو بیا خدا شی ڈزول گوڑی بیا ما کل دوسرا وڑی دی مفتی منیب الرحمن خلا میش نہ دلی یا خدا ته مفتی منیب الرحمن بس یاغه حسین نیم نہ خوڑون دی خدا شی بیگاله پکا دے کل دوس مل راوڑی شی ویڑ ازو چیک پم کو کنا ترا کرے خوا مڑا دین واوڑا گورا کینا پکا نا نا بلے پرم دن قابو کس لگے دے پلار کینا زال واوڑا کنا زان خراب کنا مسلمان دا خودی دا خو ویلا سم کلاسا او کی بیگاله گورا نا نا دی شی واوڑا اڑز مک اڑز خشے نہ دے آو کنا ادنان روگ وسم خبر تا کیسا کی دیڑز اڑم بکو نہ کو رئی شی نہ جوڑی گیا او دی ڈز نہ زما دو مسخت ہے رکی کنا پدی چ 2000 روپے خرابے کنا نو توری اصل بے جامی ول نہ لیا غریب کس تے دعا بند تو کی ثواب بدی موشی کامرانہ قلار سے سڑیا جامی مون جان لوانا گسن توری اصل بے کم تر بجامی والما خدا شی ضروری دی عالم مرد خدا پختنو شان دی او گدا ڑز میونے کڑو خو بیڑو پختن نے ما مړی سا قیار کدا سیزل راکه وی ټیک تو کنه راکه وی زم داس اوس مات نسیتونه شروع کړ نسیتونه خو ز پکور کړه خلکو تنگه ما کرال راکه عمره تو یو کنه راکه ځان له بل ځای غم وکم مړه مړه ګور اد نه سوک په نو لګي ابل پر هم دنه قابو کس لګي دل او تانی ته من غبوت لستا پس ټس کې مړه کلا ش سړی غ زما غلطی خو نه وک تانی اده ما ځان پټانه کې خبره کړی سره معمولی سړی خو نه ما ساده سړی دی یار پیمان خو مازان له خبره کړی ده پتاڼه کې مخ کې مازان له خبره کړی ده استاد ځان به خبره پوهه کا هغه زما کار بازار بازار ټیک شو ځان هاو زما بیګاله راشه بازار زما ستن راځم کپڑا ماپڑا به ګوره هوا لري خو کا اره کا هو کنه سن چې داسې زړه دانی مانی بین خلی پاک را پاک کیسا کا بیګاله چې کو صحیح راځم من مم باسي بیګاله راشه بس الله بخير کیجا زه صحیح ورو غلا زلاړه میسا قضا او ولو جمع دي ته نه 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 بس دا کارو کډاړې رسر سرکار وګي یقین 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 هم کنه پاسه مو پاسه مو کمال کمال یره کامران دی ادنان سره سو کړه دا وسخ جاړو به انسان دی یار او زمونه دا والا سغم بو سره وکو نی وسګار دی په مزغو ګډس شوې دی مونږ پیغام اړې دی بل سکار نشته دی او زه جارو جمع دي کوم اخم بو سره بیا ګورم السلام علیکم وعلیکم السلام کامران اور سنگے خی سی صاحب سنگے استاد بتم علاقہ پجام السلام علیکم سنگے کامران اور خی خیر کینہ جوری هر ایسا اگر اور ډیر راته کرانه اور خوب مار کرے می خو پدی شم سخ بدی شته ځان سره وسلی ګرځي کنه پدی می سخ بدی شدا شم کو مړه مړه کامران داسې مسته نه خوزه نه ګرځو ما دا خو حفاظت له ګرځو زیس عدنان خو نه میار خزا ټیک ته مړه دار ادو د اختر سره بدل کی کنه هر کامران چا وسنه دی ویل یار خوځه چې بخپل او ګورو د امیاش کنه الکان تاسو کې نه خپل ګب شپ کوي اور مو دای سا کې ودا د امیاش سره چې د اختر د ازیر خو د باندې وکم کنه زه چې ور پاس یار چې وی ګورم څنګه چلی ساکی څه دی ولید کنه چې اسمان ته کم دی یار والله ته خو د مفتی منیب الرحمن نه پوره خوای نو نه چې ته د خدا سي دی دا اے دا دا او کنه یار دا دا کنه یار او کنه یار دا خو د دوه ورځو دی یار سبا اختر د کمکلا زر اعظم مړه بس اوس پیلان مو کی الک مبارک ام شخه مې شو مولی دا ټیک دا سبا ان شاء الله اختر دی الک دا سه وی د حکومت خو سبا اختر نشته زه ټی وی ته ناس نو میرا پرې دا مړه هغه بستر کوم اړوند دی هغه نه ني ما وسا کو نه لیدس الک دا ور کو لوکا ایسا کیا الک ایسا کیا لا ور تا کو لوکا الک دا سا غم دی ور تا کو لاو یار الک دا سوک دی دا ور دی خرو کاش ور شپ سے کاش پدا ور تا کو لوکا سوک دی
کمران څنګه چل دی خلک خدا گیټ له خلکو ته کولو کی تاسو چاته گیټ هم نشه کولا وغلی مړه عجیب کار دی تاسو قسم په خدای لری مړه ایسا کتا څنګه چل دی زما ټوپک راوړی کنه وره کدا خلک را نه مخ شو په ډازو کې قسم دی کړی بیا پرې دم دم ته ګوره صفا خبر وکم یاره عدنان ارورا ډېر دته ملامت یم خو یاره زاجی خارېدو ټوپک را نه تاله کوی د اختر شپه ده ډزې مو کوی څوک په در نه ولګي ازو خو مړه ډازو نه واوړه مړه خا اسی وڑ دی خبرینا دت سنگ پختونی سر دی رش ٹوپک کیو سوس دی خبرینا وڑ لری مڑ تو زما ڈون لگی دی سڑیا سا کو خبر ہے یو خبر نہیں مڑ اد نہ مڑ تو خپا شو یار خپا کی کی سلا زما دا خبر مطلب صرف داو چ سوک بد نہ خوب شی بقای چ خپا کی کی وانا با تماچا با نڑ جو کتا نہ چا یار تماچا ٹوپک میں نکڑے داونی سا سنگ ما خپا کی گیا یار او خپا کی گم بنا اوس اوس لی بلی بلی ٹوکنا کا مانچا ڈا جے کوما جو پختون سڑیم جو پریشان کوپڑا جے کوما دا جان سر کور کے سنبھال کے دمڑا لری جی بخلا کے تاسو یار دس چل دنا نہ رو خپا کی گم اوری پوجرا باندې مراغلی کلاشن کو بدر زخ پل رو با سمچ دیڑا سو در ډیر ارمان دی خو یار سو خو کرو یا پولیس گیر نو دغه ماری بد گور خپل مڑا کامران دا خبر پری دی یار تمہارا تانا تحصیل میں آیا ہوا یار جمع بتانا کیڑے کٹلا سرچی اس چل دے تیسی چورو والا مدی اجری تے پے ہوٹل ہے پونا خزمڑا ډیر اکړه ته مکه وزا ورشه مبصره ټوپک ولول دی بیخی نه کلاریږي تراول مبصره تراول دی خدا ټوپک راول ماشاءالله ماشاءالله دی د ځوان وی ایمان له حفاظت له ټوپک ساتلی خدای دې غوړ کې حفاظت دخل کو خدای پاک دې په ټوپک ځان له حفاظت کیه کمران یار اوه د کافر بچیا لښ ټوپک کو سره ساتلی خبري اس کمران دې خو بسم ګوره پړقا کوي په ایمان تراول غدا نه لکه شی ورخه جو وتا کامران سے کارو کدی لکان دا تمانچی ورکا چیو دوت بجا جری پیو وی دا تمانچی بلے کے پاکی مشی راجے راو اتا سمڈا جو کہ راجے راجے مو بسرا تے سوڈا جو کبے پسے زمے سوڈا جو کومزا تے تر خپل چیک کاول بیگا ماشا دے مالا ورا وتا پیدا کری شو گولے وین خلولیا وین خلولیا ما تا پتہ دا توری اثر تمانچا دا داغه تمانچی ٹول مر پچکڑی زے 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 جے جے بچی تا سکار دا سا سکار نی جا ایشا کو کمران را شور دی کی سوڑا جے تو کم راجے راجے دا دی ما شومان کار نی دی دا سادا گانو دا وڑو نہ کہ دے اس پر عمل ڈکو راجے راجے زے شا کو گونو کی گوتے مو ور کا ور کا دا وڑو پ کو گونو کی گوتے ور کے اوس تا یو لاس دجی کوم لکه د فلمونو والا فلمونو اډا دی لیدلی هغه یو لاس باندې چړا جی کی گور هو کا اوس کا اوس تا گور ها اوس تا را دی خوشا مې اریګا مړه یو لاس دزو تا گور کامرانا کامرانا اله کا خدای اتبا کنه نه دادی څه چلو کو اله کا ما دی خدای وې نه په خطا کې ولګیدو ما مقصد دیشته فلا ایمبولینس ترنګو کاله کزر کا وشابا سر کمرانا کمرانا سر یار بچ کے دو پہ کیسا چانسیز نو مونگ پل کوشش ہو کوئی وعلیکم السلام دا سوے یار ادنان گریب تار کو کلا بدا زوار علم تانے زا دو منٹا کے وار علم خواہ ٹھیک شو دا تام علیکم ایسا کدا یو پیرا لے یار زمانہ تو کبیا بدا سی چھل نہ کو مگو بس اس غلطی دے شوی درانا یا اس پہ سخت پیمان ہے پیمان اسے دل زمانہ تو کا زم جی پانسی دی کینو خدا تا زما خبر من لا اس پہ کہ شرمے گا کینا پہ کہ غلطا مڑ ایسا کا اس پہ کی سم نہ کی یار اس رال زمانہ تو کا ڈاکٹر روز دو مونگ دل تپاوالات کے پراتے یو مڑا سچ لا لو کرور میں شی اس پہ کہ ادنا نہیں سم نہ کی ہاں اس پہ کہ غلطا شرمے گا تا ته جما پارٹی مل زما خبر ده نه من لو لادا دم بکو ز پختونی ما او ما زله بتانه کی خبره کړی دا چې غلط کار کې غلط انجام به اوس په قسم نه کیږي اوس په کینو شرمېږي په کې دا غلطه د گواهانو د بیاناتو او د شواهدو نه پس عدالت په دې خبره باندې رسیدلې دي چې ملزم عدنان چې آغا
پدی مرگ کی ککڑ دے عدالت ملزم عدنان تا عمر قید او دیت سزا اوروی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زد پی کے ٹی وی اور ڈیر زیات اور شکر گزار ہم چی دا اختر پدی راتون کی کم مقدہ پدی بانی زمنگا میسج و دا عوام تک کنوے کئی او خپل یو کردار ادا کی دا دین مخ کے تاسو یو ویڈیو کلپ ہو قتلو چپائی کی دوی یو خا انداز سرا یو میسج دی عوام تک کنوے کو چی آغا پدی بانی عمل ہو کی چونکہ پقرآن مجید کی راغلی دی اللہ پاک ارشاد فرمائی چی چاہ یو انسان بچ کو دا مکمل انسانیت بچ کرو او دې سره سره چې اوس کوم اختر را روان دی په دې باندې هوائی فائرنګ چې دی دا یو خاموشه مرګ دی چونکې د دې ګولۍ نشانه څوک هم جوړې دی شي او د ګرمیانو موسم دی په دې موسم کې خلک چې دی نو بهر ملاس وي ساروي ټول بهر وي نو د دې ګولۍ په ضد کې هر یو انسان نتلی شي دی کې خپل افرادې نشته رې او دې کې ګاونډي یا رور یا تربور دا پکې یو هم نه هر یو کس دی نه موږ له پکار دی چې موږ د دې نه اجتناب وکړو بل د اختر په دې ماحول کې خلک چکرو ته ځي نو دا کم نوی نسل والا علاقان چې دی ینګ جنریشن دی دوی ویلنگ کئی دی دپاره هم دی لپکار چې دینه اجتناب وکړي او زستاسو ډیر ډیر شکر گزارم او ډیر ډیر مننه ستاسو.